ایا پوهیږئ چې روژه د سرطان یعنی کینسر ناروغۍ څومره مخنیوی کوي؟ پوهیږئ چې روژه د انسان جسم او روح ته څومره روغتیا وربخي؟ په دې خو موږ ټول پوهیږو چې روژه د اخروي ژوند د نیکمرغۍ لپاره الله تعالی موږ ته ډالۍ کړې، خو تاسې به په دې نه پوهیږئ چې روژه د طبي او روغتیایي اجاز څخه څومره مالامال ده. د طب په علم کې د لویو او مشهورو طبیبانو اقوال او څېړنې چې د دې مهمې اسلامي فریضې په اړه شوي دي چې څومره د انسان په روحي، رواني او جسمي حالت باندې ستر اغیزه لري، چې په اورېدو به یې تاسې ډېر زیات حیرانه شئ. د پښتو لایو لایبرري معلوماتي ویډیو ته یو ځل بیا ښه راغلاست. د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې په علمي تجربو سره ثابته شوې ده چې د روژې طبي ګټې ډېرې اغیزمنې او جالبې دي. د روژې څخه د ناروغیو په علاج کې چټکي او ښهوالی هغه څه دي چې د الله تعالی په کلام کې حکمت په ګوته کوي، چې فرمایي: ژباړه، که روژه ونیسئ دا ستاسو لپاره غوره ده که پوه شئ. دغه راز رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمایلي: ژباړه، روژه ونیسئ چې تر څو روغ پاتې شئ. روژه زیاتې طبي ګټې لري، خو دلته یې تاسې ته ځینې مهم مثالونه وړاندې کوو. د کینسر یعنی سرطان د ناروغۍ مخنیوی. د امریکایي ډاکټرانو د یوې ډلې په څېړنه کې راغلي دي چې روژه په بدن کې د کالورۍ له کمېدو سره مرسته کوي، هغه مسله چې د سرطاني حجرو د ویش اندازه کموي او د ډیرو سرطاني ناروغیو لکه د پوستکي سرطان، د تی یعنی سینې سرطان، د پروسټاټ سرطان او د معدې په سرطان باندې د اخته کېدو خطر کموي. دغه راز یو جاپاني څېړونکي کشف کړي چې روژه کولی شي سرطاني او معیوب حجرات له منځه یوسي. د یوشینوري اصومي د څېړنو له مخې د حجراتو اتوپاجي یا ځان خوړل داسې یو میکانیزم دی چې د روژې او اوږدمهاله لوږې پر مهال رامنځته کیږي. دغه میکانیزم د حجراتو د بیا راژوندي کېدو او تازه کېدو لپاره ډېر مهم دی او د سرطان یعنی کینسر، پارکینسون یعنی د عصبي حجرو د تخریب ناروغي او د عصبي ناروغیو لپاره دغه میکانیزم ډېر مهم دی. د کارولینسکا پوهنتون د ویروس پېژندنې متخصصه ماریا ماسوچی هم وایي چې د روژې له امله یا په نتیجه کې د سرطان د ناروغۍ په وړاندې په کافي اندازه تیاری نیول کیږي یا یې له منځه وړي. کله چې یو انسان مثلا 8 ساعته نه خوراک وکړي نه څښاک، په دغه وخت کې د بدن سالم حجرات د خپل انرژۍ او کمبودۍ په پار له معیوبو او تخریب شوو حجراتو څخه استفاده کوي او ځان تغذیه کوي، چې په دې توګه معیوبې او تخریب شوې حجرې په خپله نوي کیږي او یا له منځه ځي. د وزن زیاتوالی او چاغوالی. روژه له هغو کسانو سره ډیره مرسته کوي چې چاغ دي او یا یې وزن زیات دی. په روژه کې انسان طبعاً لږ خوراک کوي او په دې توګه په بدن کې د رسوب شوو وازګو اندازه کمیږي. ینه یعنی ځیګر هم د روژې پر مهال په بدن کې ذخیره شوي قندي مواد او وازګې مصرفوي او هغه په انرژۍ بدلوي، تر څو له دې سره د بدن د حیاتي فعالیتونو لپاره د انرژیو لږوالی جبران کړي. د انسان پانساجو کې هم موجودې اوبه ډیرې مصرفیږي، چې دا خپل د وزن په کمیدو کې ډیره مرسته کوي. د جنسي کمزورتیا مخنیوی. څېړنو ثابته کړي چې روژه د جنسي غدې فعالیت ډیروي، د کار کیفیت یې هم پورته بیایي. ثابته شوی چې روژه په نارینه کې سپرم زیاتوي او د پخوا پرتله یې 10 برابره زیاتیږي. داسې علاج چې د اقامت او جنسي کمزوریو له حالتونو سره ډیره مرسته کولی شي. دلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه خبره کې لوی حکمت ته متوجه کیږو چې د مجردو یا نواده کړو ځوانانو لپاره یې کړې ده. هغه فرمایي: ژباړه، ای د ځوانانو ډلې، څوک چې له تاسو نه کولی شي واده دې وکړي، که یې نشي کولی ده باندې لازمه ده چې روژه ونیسي، ځکه دغه روژه د ده لپاره یوه زغره یعنی مانع یا وقایه ده. د قرآن او سنت د علمي جاز په انټرنیټي سایټ کې راغلي چې 10 ورځې پرله پسې روژه نیول د جنسي هورمون په ترشح کې د پام وړ کموالی راولي. د روژه لرونکي جنسي رغبت به کم او جنسي ځواک کمزوري شي، چې له دې څخه د پورتني حدیث حکمت په ګوته کیږي. خو دغه د جنسي ځواک کمزورتیا لنډمهالې ده، ځکه چې د لنډې دمې وروسته چې بیا ښه خوراکونه وشي نو د جنسي هورمون ترشحات به هم بیرته ورسره لوړ شي او تر ټولو لوړې درجې ته به ورسیږي.
د عصبي ناروغیو علاج الزایمر یعنی دا عقل زوال د عصبي حجرو پړسوب او عصبي فشار چې د انسان پر کړو وړو اغیز کوي د دغه ټولو په برخه کې روژه ډیر رول لري ډاکټر عبدالجواد ساوی په قران او سنت کې د علمي اجاز د برخې سیړون کې وایي د روژې پر مهال بدني تحرک او فعالیت په ځیګر کې مصنوعي ګلوکوز د بدن لپاره رامنځته کوي چې د مغز لپاره یو مناسبه تغذیه بلل کېدای شي دغه راز ثابته شوې چې له روژې سره عصبي حجرې بیا راژوندۍ او فعالېږي د بدن د دفاعي سیستم ځواکمنول څېړونکو موندلې چې روژه د انسان په دفاعي سیستم ښه او مثبت اغېز لري د لنفاوي حجراتو کوم چې هغه نسجونه دي چې د وینې سپینې حجرې تولیدوي او لېږدوي چې دا نسجونه او حجرې د ناروغیو په وړاندې مبارزه کوي او په بدن کې د وایروس مخنیوی کوي د دې حجراتو د دندو وظیفو د ترسره کولو کچه په روژه کې لس چنده ښه کېږي د برطانیې کارپوه لیون شیتو وایي هغه موارد چې یو روژتي ترې ځورېږي د ژبې د رنګ اوړېدل سردردي او د خولې بد بوی دی خو په مقابل کې ډېرې ګټې هم ترلاسه کوي لکه په اساسي ډول د بدن دفاعي سیستم ځواکمنېدل او نور د حافظې قوي کېدل ډاکټر ابراهیم راوي په دې خبره ټینګار کوي چې له روژې سره د انسان مغز تازه کېږي او د حجراتو فعالیتونه یې ډېرېږي ځکه چې د هضمي سیستم درېدلی وي دا چې میده اوزګار وي نو د مغز ګونځو او مرکزونو ته د تغذیې په پاره ډېره وینه رسېږي له دې سره د مغز کار او فعالیت بیخي ډېرېږي او حافظه ورسره ډېره قوي کېږي له زهریاتو خلاصون ډاکټر محمد سعید سیوتی لیکلي دي چې روژه نه پرېږدي چې په بدن کې زهري او موثر مواد وساتل شي او یا پاتې شي لکه موزیره مالګې اسیدونه امونیک پاسپیټ دغه راز د نقرس ناروغۍ او د مفاصلو د پړسوب په وړاندې له بدن نه ساتنه کوي د پوهانو په باور د روژې په جریان کې د بدن د اضافي موادو پاتې شونو زهرونو میکروبونو او موزیره موادو نه خلاصېږي او بیا ځلې روغتیا او انرژي ترلاسه کوي د بدن د حجراتو نوي کېدل د آن وایلر قول دی چې یو امریکایي څېړونکی دی او تازه مسلمان شوی نوموړي څو تحقیقونه او څېړنې ترسره کړي چې نتیجه یې داسې ده د رمضان په لومړیو لسو ورځو کې روژه نیول په بدن کې د لس سلنه د حجراتو د بیا راژوندي کېدو لامل ګرځي د 2 لسیزې تر پایه د بدن 68% حجرات ژوندي کېږي او په لسو وروستیو ورځو کې د بدن ټول حجرات ژوندي کېږي همدارنګه د دې ناروغیو په سربېره د نورو ډیرو ناروغیو لپاره روژه مفیده او مثبت اغیزه ورکوونکې ده لکه د هضمي سیستم پورې اړوند ناروغیو علاج د تنفسي سیستم لکه د ساه بندۍ د ستوني یا مرۍ تنګي د ناروغیو علاج د بېلابېلو التهابونو یعنی پړسونو علاج او مخنیوی د وینې رګونو پورې اړوند ناروغیو علاج د پوستکي د ناروغیو علاج لکه ځوانکۍ التهاب او د سر پوستکي خورا د میګرن یعنی د سر د یو طرف خوږېدل د وینې جریان اړوند ناروغۍ د سترګو د ناروغیو علاج او د نورو ډیرو مرضونو لپاره یوازې او یوازې دا الهي حکم او پریزه علاج ګڼل شوی دی هغه ذات چې سپېڅلې دی نو تر ټولو ښه پوهېدونکی دی چې د بندګانو دنیاوي او اخروي خیر په څه کې دی په دې ویډیو کې تاسې د روژې حکمت د لویو جسمي ناروغیو په وړاندې په اړه پوهېدئ انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به روژه د مشهورو ډاکټرانو یعنی طبيبانو له نظره همدارنګه د روژې حکمت د روحي ناروغیو په وړاندې او د روژې الهي حکمت په اړه به پوهېږئ نو هیله ده چې د رمضان میاشت به په عبادتونو اسکارو او د کورنۍ ګاونډیانو او خپلو خپلوانو سره به په ښه سلوک او مینې محبت سره منوره کړئ ویډیو د خپلو دوستانو سره شریکه کړئ تر بلې ویډیو مو د لوی الله په امان.